بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، واجد هاشمی. امید کوم چې ټول بخیر. په دراز باندې زموږ ویډیوز شروع دي، خو نن کوم ویډیو چې دا ویډیو نمبر 4 دا ولغې نه مخکې زه تاسو ته دا وایم چې تاسو په مطلب تاسو په سپورټ باندې ماته 3000 ویورز ملاو شو. نن ماته یوټیوب د طرف نه دا سرټیفیکیټ هم ملاو شو. نو زه ستاسو ټولو مننه کوم. راځئ ایکچولی اوس خپل ویډیو طرف ته راځو. نو نن ویډیو نمبر 4 دا په دراز باندې موږ د خرڅولو کوم کوشش چې شروع کړی دی. موږ چې سیلر اکاونټ به جوړو او په دراز به موږ خرڅ کوو. نو په هغې باندې درې ویډیوګانې الریډي اپلوډ دي. که ویډیو نمبر 1 چا نه کتلي هغه انیشل انفارمیشن نو بره په دې لینک باندې به کلیک کوئ. په دې رایټ کارنر په دې ښي ګوټ کې به یوټیوب تاسو ته لینک راځي، باید کلیک کوئ، هغې ته به لاړ شئ. ښه، اوس ویډیو نمبر 2 موږ الریډي کړې وه، ستاسو به یاد شي یا نو چې اف ام سی جي باندې موږ ویډیو کړې وه. اف ام سی جي کو تاسو ته یادي نو د دې ایبریویشن ما تاسو ته کړه او کو چاته یادي نو بالکل تاسو ویلی شئ چې فاست مووینګ کنزیومر ګودز دا او ما تاسو ویل چې 1.5 میلیون په دې باندې زمونږ پروډکټ پراته دی. ټیک ده، نو په دې کې به تاسو نه پروډکټ خوښ کړی. بیا دویمې ما فیشن باندې کړی کو تاته یاد شي. نو پیشن چې هغې کې 7 میلیون پروډکټ دی، ټول نه ښه کیټاګري دا ده پیشن والا. او په دې کې به ټاپ باندې چې کوم دی هغه زموږ سره واچ دی، شوز دی، برا دی او جیولریز دی او ټي شرټس دی اور رنگز وغیرہ وغیرہ والټس دی کنه. نو دا هم موږ ویډیو کړی دا. کو دا ویډیو نمبر 3 چا نه کتلی نو په دې بر رائټ کارنر باندې کلیک کړئ. ټیک ده، او کو ویډیو نمبر 2 چا نه کتلی نو بر په دې رائټ کارنر باندې او په دې په سی ډایرکټ تاسو سره ښکار کیږي ویډیو نمبر 2 لینک نو هغه هم تاسو کلیک کولای شئ. ټیک ده، نن نه زمونږ کوم ویډیو چې دا به مختصر کو ځکه چې په دې باندې پروډکټ هانټینګ باندې موږ درې ویډیوګانې وکړې. تاسو لورمې د یو بل ویډیو کو بیا راغله پس موږ ایکچوال کم دغه چې دی کنه هغه شروع کو. ټیک ده، زمونږ دراز والا کم سیلر اکاونټ چې دی هغه به جوړو. نو راځي نن دا الکترونکس والا دغه کو کم پروډکټ چې دی دا به ګورو. ها، الکترونکس هم په دراز باندې خرڅیږي او دی وایي چې زمونږ دا چې دی کنه الکترونک سیلرز هاف ا هیوج assortment of product on Daraz, currently being a total of 4.9 million. درې کټاګوریز موږ وکړې که تاسو یاد شي په اورنۍ کې 1.5 میلیون و. دویمې چې دی هغه فیشن ول دی هغه ټول نه ښه دی هغه څو دی 7 میلیون. دا ورپسې بیا هم ښه کټاګوري ده 4.9 میلیون پروډکټس په دې باندې پراته دي. ټیک ده، ښه په دې کې دا چې دی کنه دې کې یو دوه خبرې ځان ته یادې ساتئ. ما په نور ویډیوز کوم تاسو ته دغه کړي ویلو اور په دې کې درته ووایم. ټیک ده، په دې کې د ټول نه الکترونیک د ټول نه امپورټنټ او اهم خبره دا ده کنه چې دې دویم نمبر لاین ته ګورئ. الکترونیک gains its popularity due to authentic products via official retailers and distributor and Daraz Mall. دا دراز مال نه علاوه د نور ته ګورئ. دی وایي کنه چې الکترونکس چې دی کنه د پاپولریټي ځکه په دراز باندې ډیره مطلب دا ځکه چې دا اتھنټیک پروډکټس دی. اتھنټیک مین یعنی بالکل ټیک پروډکټ دی ولېږي ځکه چې دا افیشل ریټیلرز خرڅي. تاسو ما ویلي موبایل فون په الکترونکس کې په ټاپ دی. اوس بلان دی موږ فریکوینټلی سرچ الکترونکس تلاړ شو نو ګوري په نمبر 1 موبایل فون دی. راغټ لاین تاسو څنګه دون غټ لاین د موبایل فون دی. ټیک ده، نو په دې کې موبایل فون په ټاپ دی ځکه دا افیشل ریټیلرز خرڅي. دا تاسو هم خرڅولای شئ، دې سینه د چې تاسو نشئ خرڅولای. خو دې لپاره تاسو ته دا اتھنټیکیشن لیټر پکاره. اتھنټیکیشن لیټر ورته وایي یا ورته پرمیشن لیټر وایي. نو دا به تاسو ته د کمپنۍ د طرف نه میلاویږي. لکه تاسو د اوپو موبایل خرڅوي یا تاسو د پوکو موبایل خرڅوي. پوکو موبایل چې دی هغه په دراز باندې نه سبا ډیر زیات خرڅيږي. نو تاسو ته به هغه کمپنۍ خپل یو اتھنټیکیشن لیټر درکړي. ټیک ده، چې او تب دا موبایل خرڅې تب زمنګ نه علي موبایل او بیا به خرڅې. ټیک ده، نو یعنی صحیح موبایل به خرڅې، 2 نمبر موبایل به نه خرڅې. افیشل ریټیلر به ته جوړیږي به. ټیک ده، نو دا خبره به ځان ته یاد ساتئ. کله تاسو الکترونیک شیزونه خرڅئ پاره کې میجورټي ډیر شیزونه داسې دي چې هغه بس سره پرمیشن لیټر ای سب کې داسې دي چې هغه بس سره نه هغه بس تاسو مخ کې ویم. نو تاسو به ځان اوس پدې کې ها دراز مال ما تاسو دراز مال چې دی کنه دا دې ته تاسو لا نه شئ. ټیک ده، اوس موږ کله ایکچوال په دراز باندې سیلر اکاونټ جوړو پدې کې هغه کې به دراز مال راشي. نو زه به تاسو ویم دراز مال الا یو ریټیلر دې ته تللی شي کنه چې هغه افیشل ریټیلر شي. صحیح ده، افیشل ریټیلر شي یا دا هغه سیل ډیر سی واشي. نو دا دراز والا بیا په خپل انوایټ کې وای راځه وسته زموږ دراز مال تراشه. دراز مال والا کم سامان چې هغه په دراز باندې په ټاپ پروت دی. ټیک ده، ها دا خبره کلیئر شو.
was frequently searched items چې دی پای کې موبایل فون په ټاپ باندې دی. موبایل فون موږ ځکه نه شو خرڅولی چې په دې لپاره اتنټیکیشن لیټر پکار دی. نو اتنټیک لیټر چې ته الې که نه یا پرمیشن لیټر چې ته الې نو د هغې لپاره به تاله هم درکوي کمپنۍ، خو د هغې لپاره کمپنۍ خپل رولز دی. تا ته به وایي چې ته به زموږ دونه پروډکټ الې او دونه به خرڅوې. مطلب لکه داسې به شي لکه د هغو سره چې په نکاح کې شي، یعنې هغو به تا ته وایي چې ته به زموږ نه د یو خو د زرو نه کم پروډکټ نشي اخیستی، بل ستا سیل به دونه. ټیک ده، نو د هغوی یو خپل مطلب څه اګریمنټ وي او د څو پکې سیل والا نه وي، خو تا ته به وایي زموږ نه به آیټمز دونه اخلي نو موږ به تاله دا درکوو پرمیشن لیټر درکوو. نمبر 2 چې دی سمارټ واچ. د سمارټ واچ ستاسو سره څه پرمیشن لیټر داسې خاص نشته، ټیک ده، نو دا تاسو خرڅولی شئ. ټیک ده، په سمارټ واچ کې درنه بیا ټایپس دي، نو هغه خرڅولی شئ. اوس به مخې ته راشي انشاءالله تعالی. ښه فریج دی، نو فریج دپاره هم تاسو ته اتنټیکیشن لیټر پکار دی، پرمیشن لیټر پکار دی. ټیک ده، یعنې تاسو د پیل کمپنۍ خرڅوئ یا د ډاولینس خرڅوئ، د کمې کمپنۍ خرڅوئ، د هغې نه به تاسو پرمیشن لیټر رالی. ایربډس دا چې دی که نه دا هم تاسو خرڅولی وداوټ اني پرمیشن لیټر. اوکې، یو کین سیل اټ، نو دا هم یو ښه اپشن دی. هیډ فونز هم وداوټ اني پرمیشن لیټر تاسو خرڅولی شئ. ټیک ده، دا نه دی د رینګ لایټ سټینډ. د رینګ لایټ سټینډ کې نن سبا هغه ټیک ټاک کې ویډیوګانې پکې هغه شیزونه راغلي دي، پرمیشن لیټر نشته. اوکې، تاسو خرڅولی شئ او نور هم داسې ټایپ پکې شته، نو تاسو هغه هم خرڅولی شئ. لیپټاپ دپاره هم پرمیشن لیټر پکار دی، که تاسو د ډیل خرڅوئ او که تاسو د ایچ پی خرڅوئ او که تاسو د ایسس خرڅوئ او که د هر چا خرڅوئ. د کیمرې لپاره هم پرمیشن لیټر لازمي دی. اوکې، نو دا شیزونه څه دي چې هغه تاسو په وداوټ پرمیشن لیټر نشئ خرڅولی. ټیک ده، ځان ته کلیر کوئ د دې ټایم نه دا خبرې. ښه، اوس ټاپ سیلینګ الکترونکس چې دي که نه، په دې کې لږ ځان ته آیډیا راولی. ټول درته زه نه ایکسپلین کوم چې ویډیو ډېره نه اوږدېږي. ټیک ده، یو ویډیو پې بله پاتې ده چې هغه وکړم، په هغې ورپسې به زه تاسو ته سیلر اکاونټ جوړوم. ټیک ده، خافون کور چې دي دا به ډېر زیات خرڅ شوي دي. ټیک ده، 7899 کورس خرڅ شوي دي په یوه میاشت کې. چارجینګ کیبلز پکې هم خرڅ شوي دي 4957. موبایل فون هولډر، دا فون هولډر هم ډېر خرڅ شوي دي. ټیک ده، نو دا ځان ته دغه وګورئ. فوکو موبایل ما تاسو ویلي نو دا هم ډېر خرڅ شوي دي. 3699 موبایل فوکو والا خرڅ کړي دي. په دراز باندې ریلمي والا پې هم ډېر شی خرڅ کړي دي. ریډمي پې هم ډېر شی خرڅ کړي دي. ها، سیلفي رنګز لایټ، یعنې دا ما تاسو ویلي دا په ټیک ټاک میک ټاکونو سبا ډېر استعمالېږي او دا ټیک ټاک برګر خلک چې ویني ډایرکټ راشي په دراز سرچ کړي یا په انټرنیټ کې سرچ کړي نو دوی ډایرکټ کړي. ځکه دوی خو چې موږ هغه شان سپین شوی که نه، کم چې هغه ټیک ټاک والا فلټر یې لګولي نو دا هغه والي. ټیک ده، ها، هینډ فری کیس دا هم ډېر ښه خرڅېږي. ټیک ده، خاص ګوره دا وایرلیس اور گیمینګ کنټرولر دا هم خرڅېږي. ټیک ده، خاص سمارټ واچ تاسو مولي په سمارټ واچ کې بیا برانډډ دي، هغه سمارټ برانډ او جدا جدا ټایپونه دي پکې، ناري ناري پکې هم دي. دا شی هم ډېر ښه خرڅېږي. ټرایفورډ سټینډ نه دی، موبایل فون هولډر دا والا هم ښه خرڅېږي. ټیک ده، نن سبا دا یوټیوبران اخلي. سمارټ ټي ویز پې هم خرڅېږي. اوکې، نو دا ځان ته اوس دا کوئی ښه ده په سمارټ واچ کې هغه بل برانډ دی وګورئ سټریپس والا، نو دا هم دی. ټیک شو، سمارټ ټي وي دی او دا ایم پی 3 دا پخوانی دغه دی، دا ډېر مه خرڅوئ. ټیک ده، دا نه خرڅېږي. دې ته سایډ ته څوک دونه مه ځئ. 145 دی، یعنې بیا هم خرڅېږي خو لږه دونه نو. ورچوال ریالټي والا باکس دی دا هم خرڅېږي، وي آر ورته وایي، وي آر باکس. اوکې، ښه، فریجونو ته وګورئ چې 564 فریجونه خرڅ شوي دي. وګورئ دا هم ښه کافي ګټه په دې کې. دا هم ایر فرایر دی ګوسره، دا فرایر دی ګوسره، دا هم خرڅېږي. ټیک ده، هینډ فین هم خرڅېږي، ډیپ فریزرز هم خرڅېږي. ځان ته پکې ګورئ. هوم اپلینسز کې بیا دا شی ډېر زیات خرڅېږي. هغه دا نه دی واشنګ مشین کور دا وګورئ، یا دا نه دا د هاسټل والا خلک ډېر لري، دا استري چې د کوم دی سټیم آیرن یا سټیمر چې دی. ښه، فریزرز دی. ښه، واټر کولر دی. ټیک دی، نو دا هم مطلب تاسو اخیستی شئ. اور کمپیوټر کې بیا هارډ ډسک دي، که بیا ایس ایس ډي څوک خرڅوي، که هارډ ډسک خرڅوي، بیا هیډ فونې دي اور هینډ سیټې دي اور یو ایس بیانې دي اور کم وایرلیس کم ماوسونه چې دا دي کمپیوټر کې، دا بیا کیمرې میمرې دا کنټینیوس دي. ټیک دی، نو دا پکې تاسو په کیمرو کې هم بیا دا سټینډونه کیمرو دا اور کیمرې اور دا کوټ کوفر څه شی دی، کوټ کوپټر ډرون چې کوم دی دا هم تاسو خرڅولی شئ. میمري کارډ هم خرڅولی شئ. ټیک ده، کیمرو کې دا ډرون کیمرې تاسو خرڅولی شئ. مینی کیمرا دا ټول ټاپ سیلرز دي. ټیک ده، د دې نه تاسو پروډکټ اوچتولی شئ. خو داسې پروډکټ اوچتوئ لکه ما چې ته پکې دا کوم خو واشنګ مشین والا یا داسې کم دغه دي. ټیک ده، نو امید کوم چې دې ځکه پر تاسو پوهېدلې او په الکترونکس کې هم تاسو ته پروډکټ معلوم شوي چې کوم موږ له خرڅول پکار دي. نو وسه پورې ماله اجازت راکوئ. الله په امان. بله ویډیو کې به انشاءالله تعالی ملاویږو.